طالبان وايي هڅه کوي چې سې شنبه د اګست پر 28مه له امریکایي استازو سره د توافقنامې وروستي جزئیات نهایي کړي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین ویلي چې د دواړو لورو مذاکرات به د سې شنبې په ورځ هم دوام ولري. سې شنبې د ورځې 9:30 بجې به د امریکایي ټیم سره مذاکرات دوام کوي. هڅه کوو چې د توافقنامې وروستي ټکي نهایي کړو. د افغان سولې په اړه د امریکایي او طالب استازو د نهم پړاو مذاکراتو نن سې شنبه 6مه ورځ کیږي چې د قطر مرکز دوحه کې روان دي. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د یادو مذاکراتو تر پیلېدو مخکې پر خپل ټویټر ولیکل هڅه به وکړي چې له طالبانو سره وروستي هوکړي ته ورسیږي. د راپورونو پر بنسټ دواړو لورو خوشبیني ښودلې چې په نهم پړاو مذاکراتو کې وروستۍ موافقې ته ورسیږي. تېره ورځ د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد وویل چې له طالبانو سره تر هوکړې وروسته به د افغان ځواکونو ملاتړ ته دوام ورکړي. بلخوا د ولسمشر ویان صدیق صدیقي کابل کې دوشنبه خبری غونډې ته وویل دا چې خبرې لا هم روانې دي افغان حکومت ته د دې خبرو له بهیره پوره خبر نه دی ورکړل شوی، خو زیاتوي که دواړه لوري کومې پریکړې ته رسیږي د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد افغان حکومت په رسمي ډول خبروي. د صدیقي په وینا د افغان حکومت او ولس لویه هیله دا ده چې دا خبرې جګړې ته پای ټکی کیږدي. تر اوسه د امریکایي ډیپلوماتانو او طالب استازو ترمنځ د خبرو و پړاوونه تیر شوي. شپږ ناستې د قطر په دوحه او یوه د متحده عربي اماراتو ابوظبي ښار کې